پروژه کې دومره غټ ظلم شوی دی چې یو خاوند یعنې خپله د ژوند ملګری ډېر زیاته سخته بېدردۍ سره قتل کړی دی. عزتمنو څنګه یې قتل کړی ټول معلومات زه تاسو ته په دې ویډیو کې کوم. زموږ د ویډیو د سره تر اخره پورې ګورئ چې تاسو ته پوره معلومات دروایم. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم تاسو کو چې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وئ چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې ورسره د ټلۍ نښان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي. مینهوالو وایاست وزه دغه شانتې ظلمونه مخې ته راځي او تېرېږي. یعنې تېره ورځ څنګه په نوښار کې د یو شهابالدین خلک خپله د شپږو میاشتو ناوې ډېر زیاته سخته بېدردۍ سره قتل کړې ده او مینهوالو دی د دغې د وجې نه قتل کړې ده. دا ښځه چې د شهابالدین چې واده کړې وه نو به د شورو نه به ورسره جنګ جګړې کولې. دغه ښځې یعنې په خپل کور کې ویلي مو چې یعنې ما خپل خاوند ډېر صباخي او ټکوي مې او زه مې د خپل خاوند نه یم خوښه. خو مینهوالو دې خاوند ورته اخره کې بهانه سازه کړه د دې د خاوند خور سره یعنې د شهابالدین خور سره د ښځې یوازې جنګ جګړه وکړله. شهابالدین پرې د پاسه راغللو او بیا شهابالدین ظالم خپله د شپږو میاشتو ناوې ښځه ډېر زیاته سخته بېدردۍ سره قتل کړې. او مینهوالو چې اوس د مور او اورونه په جیل کې دي او شهابالدین په خپله باندې جیل کې دی چې اخر دې ته دې کومه سزا ورکړل شي. حتما راسره خپله رایې لاندې په کمنټ کې شریکه کړئ. زموږ د ستا عزتمن نننۍ معلومات ته د دې ځای پورې د نوي معلوماتو لپاره د سره زموږ دا سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې ورسره د ټلۍ نښان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي.